سیالی کو دا نورو هیوادونو تعلیم کو پخبلو اولادونو مرهم دا وطن پا پرهارونو. د پوهنې وزارت په تیره اونۍ کې د پوهنې وزارت د ملکیتونو د ساتنې او مراقبت ریاست وایي د تیر 1403 لمریز کال پر مهال په ټول هیواد کې د 455 میلیونه افغانیو په لګښت د پوهنې 954 بابا اداري او ښوونیز مرکزونه بیا رغول شوي دي. د لوګر ولایت شرخ ولسوالۍ اړوند په ابجوش کلي کې د عبدالله الماس دیني مدرسې لپاره نوې ودانۍ جوړولو چارې د یادې ولسوالۍ د خلکو لخوا د ورکړل شوې 2 جریبه ځمکې په ساحه کې د پوهنې مسؤلینو په حضور کې پیل شوې. یاده مدرسه چې اوس مهال پکې 180 تنه طلاب زده کړې کوي په پلان کې ده چې د عامو خلکو په مرسته د 2 میلیونه افغانیو په لګښت سره ورغول شي. د فراه ولایت خاک سفید ولسوالۍ اړوند په غازي آباد کلي کې د فیض العلوم دیني مدرسې جوړولو چارې د یادې ولسوالۍ د خلکو لخوا د پوهنې د چارواکو او د یادې ولسوالۍ د عام ولس په حضور کې پیل شوې. یاده مدرسه چې د خلکو په مرسته د 4 میلیونه افغانیو څخه په زیات لګښت سره جوړیږي د 300 تنو زده کوونکو ظرفیت به ولري. په کندوز ولایت کې د 270,000 ډالرو په لګښت د یوباب لومړني ښوونځي بنسټ ډبره کېښودل شوه. د ښوونځي دغه ودانۍ چې په پاخه او اساسي ډول سره جوړیږي 8 درسي او 2 اداري خونې له نورو اړینو ملحقاتو سره به ولري. او وروستی خبر همدا چې د هلمند ولایت د باباجي او نادعلي ولسوالیو د مدارسو مسؤلینو او محتممینو لپاره د افغانستان اسلامي امارت د احکامو او فرمانونو او د پوهنې وزارت د کړنلارو د تشریح په اړه یو ورځنی سیمینار ترسره شو چې پکې د یاد ولایت پوهنې چارواکو هم ګډون درلود. با چراغ علم و دانش میهنم روشن کنم، از معارف نسل نو را رونقی میهن کنم، از معارف نسل نو را رونقی میهن کنم.